خو چې زه په یو دروازه د نه کېږم او روزم نو دا خلک په بل دروازه ځي او دا خبره کوي که سو وشو په اوپن کې اوپن پر سکرین وایم او ما ته ښه ریسپانسیبل آفیشلز دا خبره کړله چې ایم پی ایس مونږ تاسو له ډېر څه کول غواړو خو دا خپله نه بچ نه دا پی ټی آی والا دا مطلب پی ټی آی هوټل پی ټی آی دی که تاسو نوم اخیستل وغواړئ نو اخیستی شئ نوم نه عالم جی وایي چې زه سیاست کوم زه اختلافي رایې لرم خو ذاتي دغه چې دی نو هغه زه د چا نه شم کولی او پوهېدو والا دپاره اشاره پوره ده او یو سړی چې په دې هم ځان نه پوهېږي نو بس خدای دې هغه پوهېږي نه پی کې چوبې سره تعلق دی که پی کې تی سره تعلق دی ظاهره خبره ده زه له شنګلې خبره کوم نه اخي ستا دلته دا کوم چې زمونږ په دې شنګله کې خاص کر تحصیلي پورن کې د ګراوند انتهایی کمې دی او ځوانانو ته ډېر اشد ضرورت دی نشته رې څوک کله پټې په اجاره لي کله په غنمو کې کرکټ کې ډېر مسایل دي زه به دلته نوم والم زما حاجي عبدالمنیم خان سره انټرویو وا او لنګ دویم پاتې شو ګراوند خبر تاسو کوی ګراوند زمونږ شوی دی اوس هم دی خو چونکې ګوره هر څه شي اختتام شي وه د دې ټنډر هم شي دي دا پوری شوکتالیم کرے دے چونکہ استا سو خیالی کرنا کلاسی تکڑا خزے کنا کور کی اوڑو واگی کی خوبیا چھتا غم یا سکی سو شی یا جوڑا نیش یا بیمار شی یا چاکا لڑ شی بیا کم چی بیا با کور کی آگا پخم نکی لکھا آخلی اوڑا پاک نکی اس دا زمین امبر خود دا شرا ہستے رے چیزن شین بیا سنبالا ول دا حکومت دا موجودہ ایم پی اے کاری دا گراؤنڈ خبری لازو دا گراؤنڈ مطلب دا موجودہ ایم پی اے ناہلی دا جی بالکل نالی دا دا سے بیکار دے نما دا تپوسو کہ یار کم گرون تاسو منظور کړو او گرون چت پلا دا دی غیل پاس دی انٹرویو ما سره شیر ما په پیج پته چې یار موجوده گرون چې دینه هغه د موجوده یې پیدا لا پاتې ولی پاتې دا عوام ساتو عوام نه دا ولی پاتې دی دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرم القدم کے تاسو غوړې همدم ٹی وی زیب استاس کوربه شه کولا پروگرام عام نظر سرا یو ځل بیا استاس خدمت کې حاضر یم او نن زما په اړه د خوشاله خبر ده زما ډیر خواهش اور ارمان می مو چې یاره موږ سره فیصل زیب خان کوم چې د پی کے چوی ضلع شنګلې ایم پی اے د عوامي نیشنل پارټۍ نه غي منتخب شوی دي چې دې سره موږ خبرې اترې کوو د شنګلې په موجوده صورتحال باندې په مسایلو باندې د دې په کردار او کارکردګۍ باندې موږ خبرې اترې کوو بالکل ظاہر خبر ہے خبر فن کئی اور جیسا حقیقت یا دنیا تک ختم چونکہ پتہ نہ ہوگا اچانک راغلی ہوں گا ڈیئر ہومورک نہ لے کر بہرحال آلریڈی تو پوسٹ مزما دے چې اوس بدیاتی الیکشن کې راغلی چې څنګه کې راغلی دې تاسو ته یالي څنګه روانې دي حالې دې څنګه روانې دي عوام ته چې کله لار شي د عوام ریسپانس سی وی تاسو ته جواب سی بالکل بلدیاتی الیکشن 31 اعلان شوی دی ماشاءالله د شنګلې باول ز خبرو کې د بنزوړه زمون کینډیډټس میدان کې دي او خا اکټیو دي او بیا بالخصوص کو زخپل د حلقې درې تحصیلونو خبرو هم پوره کړی سر نو الحمدلله دا زپ دا یو خبرې او یو داوی زپ داوی ویلې شم چې زما درې وړو امیدواران دی وخت په میدان کې د مقابلې په شکل کې دي او خا مقابله هم کوي او ان شاء الله رب امید هم دی جی سیٹ باسر و چانس ہوں انشاءاللہ اور سر اور سر خلق و رسپانس نو توقع نہ زیاد خلق انشاءاللہ یار دا چانو ستو ہے یار دا کیج دا پارٹی دیگونا مخی جی دا سر جی یار اخو دے وقت الحمدللہ دا اللہ پاک شکر دے جی قدرے وڑو تاثیلون و خبرو کم نو یار دا ایچان نہ محسوس کم البتہ ظاہر خبر ہے کہ ہر پارٹی دعویٰ کئی چے میدان زمون دے او پی ٹی آئی پر شکل کی او ظاہر خبر ہے پی ٹی آئی تا یو پلس پوائنٹ دا دے چے فیڈرل اور صوبائی حکومت دے ناغور سمرس تا کئی لگیا البتہ انشاءاللہ سنگا چے خلق بوری لگیا یا خلق کو تم سوچ دے آغا شان بنائی سنگا قطر غل زلو کی کم کار شوئے دے راغین بہتر با بدیات اللہ زلو کی انشاءاللہ فیصل صاحب دار تو ہے فضل صاحب نا سیدی کو خپکی گی تا اتوں کے بلیا دی چند پارتا سو تم ٹکٹ نو ورتی دی پورن تحصیل کے خبر کو میاد مارکن پتہ تحصیل خبر کو کافی مسائل کو دغی نہ خبر تا صبح تو کہ تا کو دا کو مبارک بیا ٹکٹ دوی تو میلا شو سے اختلافات مرا لو ملگی خپم شو درا
کله ماټون ماټون د تحصیل خبره کومه ټیکټ تاسو په ټول اور کړی دی ډیر ملګری پای کې خپه دي پریشان دي آیا تاسو جمهوریت په دغه ځای کې فالو کړی دی کنه صرف هغه چیز تاسو په خپل مرزي یا په خپل مشاورت باندې کړی دی دا سره چې ډیر خوښ مو کو ډیر په خپل ټایم مو کو الیکشن کمپین سٹارټ دی اول خبره خو زه دا کلیئر کوم چې ټیکټ ورکول اختیار زما ٹکٹ وقت ورکول اختیار پارلیمانی بورڈ دے چې کم چیئرمین احمد خان دے اور سرا سردار حسین بابک صاحب دے اور سرا سمر ہارون بلور دا خادم حسین صاحب اور شاہی خان شیرانی صاحب ٹکٹ ورکول اختیار دا ہوئی دے ہوئی ظاہر خبر دا چې ضلع نہ ہم کمنٹس واڑی چې کم کینڈیڈیٹ دے پار استاد سر آئے دا نو اول کسا ٹکٹ ورکڑے شیرے نو پارٹی پارلیمانی بورڈ ورکڑ دے نہ ایم پی ایس اختیار دے نہ ضلع نہ سب کردار کو پکار سکو چې تاسو ته علاقې د شنګلې په حال به د پرونتو د حال معلومو چې هر کوم سره مطلب دار زیاده کار یا کمی بدیش ما او تاسو ته ویږي چې هر څه پارلیمانی بورډ کړی البته که ما اول کومه نه کمنټس نه یاره سي شوی که کمنټس هغه سي شوی دي نو ما هغه کمنټس ورکړی چې کم د علاقې لپاره کم د پاټه لپاره مفید او ظاهر خبره ده چې زه د سری جنډې لاندې ولاړم چې زه د سری جنډې لپاره خبره تاسو یو انټرویو باندې کاته دي کتون کې وون کتلې په یستانګي کې تاسو انټرویو ورکړی او سیار د موږ کله ممبران منتخب شي نه به شنګلې ته نه راځي کنه که زه دلته د ګیلو کبا یاد دي عوام غو سوال تاسو ته کیدم سیار تاسو کله نه منتخب شي دا دریم کال تاسو روان دي تاسو هم دې پورن تا بیا دې شنګلې ته ځل کې تر ډیر کم راځي نه یار دا سوال پتا سو مچتي کی نه بالکل دا انټرویو ما ورکړی و دا 2015-16 خبره ده آی تھنک او ظاهر خبره ده صرف ما نه په هر چې د هلکې ریپرزینټیټیو وی نو په هغه دا کوشتن اچتی کی خو زه به د دې خبرې وضاحت تاسو ته کوم که نن تاسو ته د دې افتتاح وینا نوې شوې او ستاسو په غیر موجودګۍ کې دا افتتاح شوې وی نو آیا تاسو ته پته لګېده چې ایم پی ایس په پورن کې دی زه چې څومره دې هلکې ته راځم زه ټولو خلکو ته وایم که هر څوک زمانه زما رور انټرویو علي زه ورته وایم چې هغه خلکو ته زه نه ښکارم چامالا ووٹ را کر لیں تو دا مشرانم ناستی کشرانم ناستی اور زما په خیال کا زما تاسو مقابلہ دا نورو سیاسی واقداران سره کوي چې کم پر عہدوں پاتې شوی دی نو ننم تیار یم چې ان شاء الله داونه زیات به زهر کې راغلی نه تاسو خدا ویلو کنه یو انټرویو کې چې یار چا ووٹ را کړ دا ویته زم خو چې تاسو ټول زما ملګرتیا نه کینې ویته زم نه تاسو تاسو ټول تکب ایم پی زه مدا دغه ته په کار مطلب دا چې کوم تاسو عوام دې کوم چې تاسو ماته خلق دې کوم تاسو ورته کې راځي هغه ټول ته رسایي په کار دې وشي لکه چې څومره تاسو نه ممکن وي دا سې دا یو وخت ماته دا ویډیو کلیپ خو یې کوم ویډیو کلیپ کې دا خبره ما کړل چې زخل ملګری لازم او بل نه دا سې دا ظاهر خبره زما ملګری زما ملګری ته پزوف کار زما ملګری ته مزه په هر ځای ما نه چې کم خلکو ووټ راکړې نو هغه ته بس په غم کې کار په خاله کې کار چې سړی مال ووټ نه راکړې نو ظاهر خبره ده هغه پر سترګو باندې غفلت سترې پدې نو هغه ته مزه نه کار زه خدا هر ځای کې دا خبره کوم او خاص کر خپل ملګرو ته وایم چې سره د مثال بزل لاس نیوي درکم زه خپل ملګرو ته ایون دا خبره کوم چې ما ته بر ملګری لاس نیو نه چې هر څوک او زما ممکن وي دراته زه به هر چاله زم نن مزه یو نن ورځ خبره وکم چې ما شي کولای کې دوا کړل هغه زمانه پاتې سره استالو په زمانه علاقې چې په زمانه خلک یو غمو زه ترې نو دا کچا دا پروپاګاندا یا دا خبره دا کړل نو ماته ویډیو کلیپ دیو چې ما کوم ویډیو کلیپ دا خبره صحیح صحیح اب کلیپ ان شاء الله دې کې من چې به کوم کې دوه ګوري یو سوال دل تدا کو بسې زمون په دې شنګل کې خاص کر تاسو دې پورن کې د ګراوند انتهایی کمې ده او ځوانانو ته ډېر اشد ضرورت دی نشته رسو کله پټې په اجاره لیکر په غنمو کې کرکټ کې ډېر مسایل دي زه بدل تنوم والم زما حاجی عبدالمنیم خان سره انټرویو وا او غینه ما دا تپوسو کې چاره کم ګراوند تاسو منظور کړی او ګراوند چا پلا دا دی غیل پاز دی انټرویو ما سره شته ما په پېټ پته چې یاره موجوده ګراوند چې نه هغه د موجوده یې په دې لپاره پاتې ولې پاتې دا عوام ساتو عوام نه دا ولې پاتې دي دا سې دا ګراوند انټرویو کلیپ ما ته چاره لګلې مو دا ګراوند موجوده ایم پی د لاس نه لې پاتې ٹھیک شو جی ایم پی اے کو اپوزیشن کے ناستے پر گورنمنٹ کو خود بھی دی اور دعویٰ کئی پر خپل جلسو کے پر سٹیج میں دعویٰ کئی چې زه اونہ واړم ایم پی اے اس نشی کولے نو چې ته اونہ واړې ایم پی اے اس نشی کولے نو ته ته او واړا دا گراؤنڈ ته وکړه صحیح شو زه تا اوس دا وایم ک گراؤنڈ دی وکه پاتې دی نو هغه د پیسو د لاسه پاتې دی ٹھیک شو جی هغه وی د هر یو شی د حکومت طرف نه یو پالیسی وی صرف پیسې حکومت نه ورکړي حکومت چې پیسې ورکی نو هغه په جواب کې هغه کم ریکوایرمنٹ دی هغه هم وغواړي حکومت ریکوایرمنٹ 30-40 کناریز مګر ټیک شو جی
اور پیسی دی زما په خیال لگ بھگ 4 کروڑ دی سم تھنگ اور قرآن کے پا پلان کے آغا حصہ نہ پورا کی گی لیکن دن تا کنال تاوستا پاتا دا تاوست دے زی کے زیاد زمانہ زیاد گر زی دن تا کنال پا 1.5 کروڑ روپے کے دے اور پا آغا پیسو آغا سسٹم نہ پورا کی آو یو وقت کے بکولے دا سپورٹس ڈپارٹمنٹ اجی سے یو قصہ کڑے ہوا چے پیسے پا زا چا تا برا پرا کی بس زی یاد کری ماں زیادہ نہیں کترے جزم اخبر ازمہ کور کم وہ چونکہ آغا فیزیبل نہ ہو اور دا آغے نا علاوہ ہم ماں پا قرآن کی اخبر ملگرو تک ہوئی اور سرا اور سرا نمون انا عالم ہم ماں نور پاٹو مشران اسلام یوزی کی دعا کے ناس ہم اگوی تا ماں دا میسیج کنوے کر لے کہ تاسو چرت پا دے پیسو کی از مکا ایڈجسٹ ہو لے شئی نو پیسے تیاری پرتی دی وہ چونکہ دن تا قیمت دیر زیاد دے اخلق آگے تا تیار نرے ندی مزتا اسے یو بل خبرہ مکم چکے سر کی گراؤنڈ پر از مکا سیکشن 4 پر لگے درے رے خلق نرے تیار چی گراؤنڈ زمون از مکا قیمت نرے چکم حکومت نرے راکی نو غٹا مسئلہ دلتا دا خلق کو دے از مکا دا ریٹ اور دا حکومت آ پیسو پر ملز کے دا زمون طرف نرے پا دی اکم چی منظور شو بیا کنا گراؤنڈ دلتا پکی سب اندش پک میں شتیوڑو گیا مون کڑیا داگی مون پا حساب پولو شو چاہ اگر دا چاہ دلا سا دیجے نتلے دے ولی جتلے دے گورے جی گراؤنڈ خود دلتا منظور شو جی کم دے او کم چی افتتاح شو نو گورنمنٹ طرف نہ باغے کلا اس نری شو ما شمول گیم کو ہر سچو اغا اخبل زمانے کو افیشلی پ میدان سے نشتا اغا گراؤنڈ چی کم پر لاسٹ ٹینیور کی منظور شو اغا اس ہم پینڈنگ دے اس ہم پینڈنگ دے اچ چرتا نہیں کرے دا پورن پنوں دے او کدا سے خبر ہوئے زما لتا زما تا اس اسی خبر ہو کم کہ گراؤنڈ چت لے نو بیا خو پکار دا چې ټوله مخکې مارتون ته تلې وای زه شو چې هلته به سلور کروڑ روپو مانی چې دینو دوی 20-30 کنال غواړي او 50-60 کنال غواړي زه ورکم په جلد خو تاسو پته ده هغه ځای د بازار ریټ کې ډېر فرق دی نو ګراوند د پورن دی د پورن خلکو حق دی او فی الحال پورن لپاره پینډینګ دی لا چې ته تلې نه رې او صرف دا مسله حل شي ان شاء الله ځکه تاسو نن دا تاسو کوم چې فیصل خان اوسه پورې ټیګه 24 لا کوم داسې میگا پروجیکټ راوړي دا څه نه دی میگا پروجیکٹ وی اور غٹ ہر قسم دا پروجیکٹ وی دا صوبائی گورنمنٹ ورتے دے وقت زو اپوزیشن بینچز کے ناستے ٹھیک شو جی اور اپوزیشن بینچ کے صرف فیصل زیب نہ ناستے وہ اپوزیشن بینچ کے دے وقت کے شپک پارٹو مشران ناستے جی یو پک زمون سابق وزیر اعلی ہم نے اکرم دورانی سے ٹھیک شو جی اور سرا زمون بابک صاحب دے چدرے پیرے ایم پی اے پاتے شیر دے اور سرا سردار یوسف صاحب دے چے فیڈرل منسٹر دے مسلم لیگ پاتے شیر نو میگا پروجیکٹ حکومت ور گئی وزیر اعلیٰ ور گئی اور وزیر اعلیٰ تما یو زلنا وزیر اعلیٰ سے تما لس لس پیرے آن ریکارڈ دی چے زو لطلے ما میگا پروجیکٹ سے پر خبر ہم کر لا کا غدا ایجوکیشن پر شکل کی کدا ہیلپ پر شکل کی اور کا نور انفراسٹرکچر پر شکل کی ہو اس پورے آو زیو خبر وضاحت بدن تکوم پکار ندا کتا سو کوئسٹنوں کو کمانا دا خلق تلار شو کنا جی مخرص بوشی کچھ زپا یو دروازہ دا نکیم اور روزم دا خلق پا بل دروازہ زی اور دا خبر کئی کسو اوشو پا اوپا نہیں پا دلا استاسو سخیل مانے خلقو نستاسو سمد دا سوک تاسو آو پی ٹی آئی پا آو خلق کریا پا اوپا پا سکرین وائم اور ما دا خر ریسپونسیبل آفیشلز دا خبر کرلا جی ایم پی ایس ہے مون تاسو لے دیر سکول غوارو خو دا خبر رو نا دا پی ٹی آئی والا دا مطلب پی ٹی آئی ہوڑیل پی ٹی آئی لے کتا سو نوم آستل او والا ناستے شے نوم نالم جی وہی چیزا سیاست کو مزی اختلاف رائے دارم خود ذاتی دگا چی دے روحا زیادہ چانشم کولے اور پوئی دو والا دا پارا اشارہ پورا را اور چڑے چی پدیم زان نا کوئی نو بس پلے ریا کوئی نا پی کے چو بھی سارے تعلق تے کہ پی کے تا ہی سارے تعلق زائرہ خبر را بزر شنگلی خبر نہ خیا استاد ہو چون کی پی کے چوی بس تعلق تے نو بخلا خبر کو تے نہ شاملے خبر کو ہاں جی پشنگلی کے 23 24 دوڑا ہاں نہ جتا سوتا زوے ما پوزیشن کے طور پر چکم پی دے غم دی غیر فن ور کئی بے کتا سوتا فن نہ ملاوی کے تا سوتا دی شنگلی دا عوام دا پارا پی کے چوی بس عوام دا پارا دا فیصلو کو دا استفا ور کے دا سوت پی جے دا پری دے نو خبر نہیں چے بے کارو شی دا سے نہیں زه په دې خبره تاسو ته وایم چې ډېر ضروری او اهم سوال مو وکړ او دا سوال تاسو سکرین په تر پکار دی خلکو ته ورسی چې تور غر کې ایم پی اے ته ملاويږي او په شنګله کې نه ملاويږي دا سره جی چې تور غر ایم پی اے هغه ته دوه درې داسې پوینټس هغه ته پوزېټیو پوینټس حاصل لی یو هغه چې هغه په شنګ تور غر کې ون اینڈ اونلی ایم پی اے
بل ایم پی اے په تور غر کې نشته نه ایم این اے شته بلکې تور غر ایم پی اے دی وخت کې کار کوي لګي نو حیدر خان چې کله تور غر له تور غر حیثیت ورکړو زیات هغه پیکیج چې دي نو اوسه پورې پروګرس کوي دویم اغوی پلس پوینټ دا دی چې اغوی مشر رور په فیډرل کې د پی ټی آئی د پارټۍ نه ریلوې منسٹر دی نو اغوی ته دا هم پلس پوینټ دی خو نور زما د پارټۍ مشر دی نو په ډېر دغې کې زم نو ګستاخي راځي نه وزیر اعلی صاحب بغیر چې هغه مطلب دا دی ممبر څوک نه دی هغې دپاره د 20 کروڑ روپیو اعلان کولی شي سوال دلته دا پیدا کېږي چې اخر تاسو څو جوهات دي یاره فیصل خان لغوی پړنه ورکوي تاسو وزیر اعلی صاحب ته خبر ډسکس کړی دی یاره بغیر چې ممبر نه دی هغه او تاسو هغې له 20 کروڑ روپیو ورکوئ نو معلوم نه کېږي هغه چېرته هلته چې کار وکړي دا څه دی دا صرف زموږ د هر کې مثلا نه دا صوبې یو روایت داسې روان دي چې کوم ځای کې که ګورنمنټ نه وي او د ګورنمنټ ریپرزنټیټیو نه وي یو حلقې کې نو ګورنمنټ کوشش کوي چې زه په هغه ځای کې فنډ ورکم چې را روان الیکشن کې زما امیدوار مالا سیټ وباسي نو دا خو زما په خیال چې دا ګورنمنټ کولی شي بالکل کولی شي آفیشلی کولی شي او کړی دا ستاسو مخې ته ده چې تاسو د 20 کروڑ کو خبر کوي خدای 20 نه دي دا 30 کروڑ سمثینګ دي او ټیشو هغه کې هغه یو کریر کنده او روډم شامل دی ټیشو ني البته زه به دا وایم چې تاسو کوم کوشن مان کوي چې تاسو وزیر اعلی صاحب وزیر اعلی صاحب ته ما یو ځل نه خصوص په ریویل لیک کې خو بعضې ځینو کې زه دا پکچرز نه ورکوم نو هغه تاسو ته ما وایي چې بیا ما پسې خلک ګرځي ټیشو جی نو پریدي نو هغه سره لږ زیاده هغه خیره یا وړو کې نمال کې برابر سره کې نو بیا غمر باندې باندې نو الګ زیاده راکټ نو هغه شکر دی چې په ټول تاسو کې کار لګ دی خو شوی اخیری ته پوس مستقبل سوی نه دی لا کې د خاورې د شنګلې او زموږ د بجلی څخه کوم صورت حال یا د ګراوند مسله ده دا به اهم مسلې دي دا سوی دا مسلې به حل شي یا تاسو سوچ پدې کې سره چې یار دا څه دامت په کاري چې شنګلې بجلی د ګراوند مسلې یا چې نور د اوبو کوم سیستم دی او بیا به تاسو ته دا ته پوسم د تمین شن کومه چې زه ګمرش ته تللی وم ګمرش چې کومه علاقه ده چې سر ګمرش هلته د صفا اوبو نظام بالکل نشته دا باید تاسو ته چېرته ورغلي یا هغې سیستم تاسو کړی چې هغې خلکو د هغې د باران اوبه سټوپي او هغه سکي هغه پخلي کې استعمال یې خیر ته پوښتلي زه به اول جواب د ګمرش درکړم تاسو په آخري تپوس کې 15 کوشچنس کړي زه به اول جواب د ګمرش درکړم تاسو دې نه پس بیا چې د ګمرش فیزې په وکړي واحد ایم پی اے زه یم چې ایم پی اے توپ کې زه ګمرش درکړم واحد ایم پی اے زیم چتر سلور پیرے ترے او پڑھومبے تک کے اگو چکم ڈیمانڈز مانا کریو یو دا اوبو دا پارا یو دا روڈ پی سی سی دا پارا اور یو دا سکول نو الحمدللہ دا اگوی ڈیمانڈو او ما ورطا آغازے کے دا خبرہ کریو آچے زمان با کوششی درے وارو کم چنگ پی اپوزیشن کیم نو الحمدللہ خب فخر سر ویلے شم چې چکه سر کې چې کله زما بجټ کې دوه ما ګمرش له پیسې ورکړلې پی سی سی پی شوی دا تاسو چې بیا لاړ شئ تاسو به وګورئ ان شاء الله او بو بالکل او بو مسله صرف ګمرش کې نه ډیرو علاقو کې د خزایر خبره ګمرش کې خود ډیر زیات تکلیف دی او ما ال د خپل چې زمون کم دی وخت کې کینډیډیټ ته الطاف خان او ته هم ویلې او ان شاء الله زایر خبره جزا ای ڈی پی ورکوم یا لګي پیسې ډیری پیسې وزرا پټه د مشرانو او د تنظیم مشورې سره ورکوم هغه ته ما ویلې چې روان ای ڈی پی کې دی یو کې پی سی سی وشو دې بل کې چې دې نو دا وګو دا خبره به دا کوو نو تاسو چې دا بیا ګوره شو زه ټوکې نو دا بخله تاسو ته په خپل دې خبره وضاحت وکي بیا غې نه پد بیا مالا ته پوسو کې صحیح صحیح شوی او اور سره دا ګراوند ګراوند دې ګراوند خو جی ما خو دې پرې هغه ټیم کې نن سبا سواد ڈی سی دې حاجی جنید صحیح شو جی دې راو وخت کې ډایریکټر ټوریزم سپورټس او دا ټول دې سره دې ما دوی سره دوه درې میټینګونه پدې کړلې او زه بیا هم دا وایم کما ته په پورن کې ستاسو دی سکرین پر وساته هر سړی به دا میسج ما وایي کما ته پورن کې هغه لږ هغه ریکوایرمنټ دا چې یو تحصیل سره نږدې وي چې ګراوند مو خلکو له جوړو چې خلکو ته به فائدہ کړي او پیسې 4.5 کروڑ روپے دي ٹھیک شو جی کدی حساب کتاب کې تحصیل کې نږدې چې د ازمکه دا کیږي نو زما حنیف خان هم دلته فخر هم خان هم دلته دوی سره رابطه وکړي او زبر سلام شم په خبر تا خپل سپورټس ډایریکټر کې به مخامخ کینو صحیح شو او خبره شروع شي زما طرف نه خدای دغه خو زمکو په خلق ورکی او زدار زوس حکومت کې یم نه چې سیکشن 4 لګو صحیح شو دغه خدای پاک د ضرورت راولي زم چې په سلام مشورې او په مینه محبت باندې اتفاق سره خبره حل شي پاتې تاسو د بجلی خبرو کړه
نو بجلی خو ظاهره خبره تاسو ته پته ده چې دا فیډرل سبجیکټ دی او البته د هلکې ایم پی ایم نو جواب به خامخا در کوم. بجلی مسله اصل کې ډیرو ځینو کې د کونډو مسلې دي، ډیرو ځینو کې د میټرو مسلې دي، او ډیرو ځینو کې د وابډې غلطیانې هم دي. چې خلکو پسې ته بل لیږي آیا تا میټر ریډنګ کړلې؟ او په دې باندې ما سم نه دوه درې پرې خبره کړله کېدی شي تاسو ودري کېدی شي نه ما دوه درې پرې دا خبره کړله. د بجلی مسلې حل واحد دا دی چې یو ځل بیا زه دعوت ورکوم چې ما سره دی شوکت یوسفزی صاحب. هلته خو د بجلی ضرورت هم نشته، وخت په سسټم حلقې کې برابر دی، موږ ته زیات مسله ده. خو چونکې حکومتي منسټر دی هغوی دې راسره شي، ډاکټر صاحب دې راسره شي، زه به ورسره شم هر ځای ته چې تلو غواړي، که چیف پیسکو ته تلو غواړي، که اسلام آباد ته تلو غواړي. دا خپل د علاقې خبره ده او د علاقې چې کوم خلک د بجلی نه محرومه دي د دې خلکو خبره ده. نو دا به کینو نه ده کینستونه بغیر نه حل کېږي. خو د دې لومبې شرط دا دی چې ټول سیاسي لیډرشپ به په یو پیج کېږي. چې سیاسي لیډرشپ په یو پیج شو او په لاړو یو ځای خبرې حل راوویستو، د هغې نه پس به دا مسله حل شي. هر سړی دلته سیاست کوي او دا قومي ایشو نه ده، دا سیاسي ایشو نه ده. نو که سیاسي خلک په یو پیج شو نو انشاءالله دا مسله به حل شي. ثینک یو ډېره مهرباني. قدرمنو کتونکو تاسو دا منتخب ایم پی ایم فیصل خان خبرې واورېدې او زما امید دی چې ان شاء الله تاسو په ښه تفصیلي پوه شوي یاست. اوس فیصله زه به تاسو پرېږدم، خپل کوربه شکر الله ته ورکړئ اجازه ته وګورئ. انتم چې دلویل لپاره.